دا د مزار شریف ښار جنوب لویدیز لور ته د داخلي بې ځایه شویو کورنیو یو کمپ دی چې د تیر حکومت پر مهال د جګړو او ناامنیو له امله خپلې مینې پریښې او دغه ځای ته راکډه شوي دي. دوی وایي چې د فقر او بېوزلۍ له امله نه خپلو سیمو ته بیرته تللی شي او نه هم دلته د اړتیا وړ خوراکي توکي ورته پیدا کیږي. دغه بې ځایه شوي خلک وایي که وضعیت همداسې دوام وکړي نو دوی مجبور دي چې خپل اولادونه وپلوري. واقعا زجر زیاد میکشیم از همین روزها در خاطر که از گشنگی نمریم، بدبخت نشیم. با والله قسم اگه کسی پیدا شد حاضرم که ما طفل خدا بفروشیم روز گذران خدا کنیم. در جان این همین صبح که من در خانه نون داشتم نه چای داشتم من سر من بیشام این همین توشت کنم من همین رقم تایل این همین جایی نمید دیگشتم مرده که رفت سر چاک رفت کار نباشه بار نباشه از کجا میشه بیادر دا چې په هیواد کې جګړه ختمه شوي ډېری دغه کورنۍ اوس هیله لري چې ژر بیرته خپلو سیمو ته ور وګرځي. خو دوی زیاتوي چې مینې د جګړو په اور کې سوځېدلي او د نوي حکومت او خیریه بنسټونو لاسنیوي ته اړتیا لري. دار بدار ډېرې خیمه برادر مې شیش نیمه نرخ نوام بالا راته بېخی قیامه ش سدی نان خوردن نیست او پیدا نهی مشهور است برادر روحان و برینگ همی چیزا بیخی مردای ما بیکار است سر چاک میرن سر چاک میشینن میشینن از دو روز یک روز کار میاپن نمیاپن اونا نان خشک ما نمیشه مثلا یه زم ماشه وشت کای ما خونک میخوری یه زم ماشه و چی ما کدام کار ماشه هزار مشکلات در دوای ماشه و وشت کای مریض است بسیار پورته محل د بلخ سیمه ایز چارواکی وایي چې افغانستان سره د شویو مرستو نږدې ټوله برخه پر بېوزله کورنیو ویشي چې داخلي بې ځایه شوي هم پکې شامل دي او ټولو اړمنو محتاجو کورنیو ته به کومې مرستې چې د ګاونډي هیواد ازبکستان لخوا د افغانستان سره مرسته سوې هغه به په شفاف ډول باندې ټولو غریبو او مسکینو خلکو ته ورسیږي. بلخ ته د جګړو له امله ډیری کورنۍ له ګاونډیو شمالي ولایتونو څخه راکډه شوي چې د پخواني حکومت د چارواکو په وینا د روان لمریز کال په پیل کې شمیر شاوخوا 25 زره کورنیو ته رسیدلی و. جاوید واک شمشاد نیوز بلخ.